په خیبر پختونخوا کې چې کم ناروا لوډ شټنګ دی د هغې خلاف علي امین ګنډاپور چې دی ایکشن اخیستی دی او پیس کوته دا وینا کړې ده چې زه په خپله صوبه کې چې دی دومره ناروا لوډ شټنګ چې دی دا نشم برداشت کولی. بلې دا خبره کړې ده چې بجلی چې دی دا به زما په مرضۍ باندې ځي، لکه ستاسو په مرضۍ باندې به دا بجلی نه ځي چې ما کم ټم ټیبل جوړ کړی په هغه ټم ټیبل باندې چې دی دا بجلی به ځي. که تاسو کتلي نن سبا د بجلی زیات لوډ شټنګ دی په ځینو علاقو کې چې دی د سره بجلی نشته، تاسو راته هم په کمنټس کې ووایئ چې ستاسو په علاقه کې چې دی سمره لوډ شټنګ دی، ځکه په ځینو علاقو کې چې دی 22 گھنٹې لوډ شټنګ دی، په ځینو کې 18 گھنٹې لوډ شټنګ دی، ځکه هغه دلته کې دا ورکړی دی چې په کم ځګي کې 22 گھنٹې لوډ شټنګ وي، نو هغه لوډ شټنګ چې دی هغه به موږ 18 گھنٹو ته راولو. په کم ځایونو کې چې 18 گھنٹې دي هغه به موږ 14 گھنٹو ته راولو. بل دا چې د دې کمې مسلې دي چې هغه مسلې چې دي هغه د بدلی نه وکاږي، زه به ټم ټیبل جوړوم او په هغه ټم ټیبل باندې چې دی دی به عمل کوي، په هغه طریقه باندې چې دی دی به بدلی بیای چې کم کم ټیمونه موږ ورکړي په هغه ټیمونه چې دی په هغې باندې به بدلی بیای. بل دغه ټم ټیبل چې دي کم ټم ټیبل موږ رکړل نو دا به ډپټي کمشنر او ډی پی اوس ته چې دی دی ته به موږ ور سینډ کوو. که د دې نه علاوه یو منټ لوډ شټنګ سیوا وشو نو د دې خلاف چې دی موږ به کاروای کوو، لکه د پیسکو خلاف چې دی موږ به کاروای کوو. پیسکو چې دا هغه زموږ د صوبې له چې دی بدلی ورکوي، کومه کمپنۍ چې دا هغه بدلی ورکوي، نو دوی چې د دې خلاف چې دی موږ به کاروای کوو. نو ټم ټیبل چې دی هغه تیار کړی دی او هغه چې دی هغه به وفاق ته لیږي، د هغې نه وروسته چې دی په دې باندې به عمل کوي. بل دا خبره ورسره هم کړې ده چې په 14 روپۍ باندې یونټ وو هغه تاسو 65 روپو ته روخجو او په هغې دبره باندې چې دی په ملک کې بدلی نشته. که له دې نه تیر شوی حکومت کم چې د عمران خان وو نو په هغې کې بدلی او هر سره چې دي دا برابر شو، او کله چې د دې حکومت دوباره راغلی دی نو لوډ شټنګ چې دی د حد نه سیوا شوی دی، نو هغه چې دی اوس په دې باندې ایکشن اخیستی دی او په راتلونکي وخت کې چې دی په لوډ شټنګ کې چې دی کمی به راشي. ګورو چې د ده په خبره باندې عمل کیږي که نه کیږي. خو تاسو راته لازم وایي چې ستاسو په علاقه کې چې دی لوډ شټنګ څومره ټایم دی.